نن په بردی ډوګرام مدرسه جامعه محمودیه ډوګرام کې د مدرسې د محتمیم قاری رحمت الله مدنی په نگرانۍ کې د ختم القرآن او دستربندۍ د لسم روحاني تقریب را جوړ شوی و. په دغه تقریب کې د علاقې د ګڼو مشرانو په شمول نورو ګڼو علمای کرامو هم شرکت کړی و. تقریب ته راغلی مشر میلمه مشهور عالم دین شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا شیخ ادریس صیب و. مدرسې ته په رارسېدو د شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا شیخ ادریس صیب درون هرکلی وکړی شو. دا پروگرام مشر میلما شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا شیخ ادریس صیب ناستو خلکو ته تفصیلی وینا وکړه. هغه د مدرسه جامعه محمودیه ډوګرام محتمیم قاری رحمت الله مدنی او د هغه ملګرو له داد ورکړو. هغه زیاته کړه، تاسو خلک ډیر خوش قسمته یې چې دارنګې مدرسې دلته موجودې دي او ستاسو بچی ترې زده کړې کوي. مدرسې ته د تیمرګرۍ نه راغلي عالمي وړی ابتام میلما مولانا قاری قمر زمان په خپل خوږ غږ او د سرون نه ډک غږ کې تلاوت کلام پاک وړاندې کړو چې ناست خلک یې جړغونې کړه. په دغه مدرسه کې 19 طالب علمانو د قرآن پاک حفظ ترسره کړو، 3 طالب علمانو تجوید القرآن ختم وکړو، 13 نورو طالب علمانو قرآن پاک په نظیره ختم کړی و. ختم کوونکو طالب علمانو ته مشر میلما شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا شیخ ادریس او نورو علمای کرامو په سرونو لاسونه کېښودل او مبارکیانې ورکړې. پروګرام ته راغلي میلمانه شیخ القرآن والحدیث مولانا شیخ ادریس صیب، مولانا وزیرزاده حقانی، نعت خوان حافظ زیشان او مولانا قاری قمر زمانو. همدغه رنګې د مدرسې محتمیم قاری رحمت الله مدنی ختم کوونکو طالب علمانو ته د قرآن پاک تلاوت وکړو. دا پروگرام په پا پای کې محتمی مدرسه مولانا قاری رحمت الله مدنی د راغلو میلمنو ټولو مشرانو کشرانو شکریا ادا کړه. مشر میلما شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا شیخ ادریس صیب د پای دعا وکړه او دغه میپل اختتام پذیر شو. د خپل همکار میا جمال خان سره جاوید ملنګ بردیر ډوګرام.